منیر سیبوی چې د مرګ په دړکو به څو کسانو یارولم کله مې په یو شعر کې له سرکاره کړې وه. تاسو چې داسې سپینې خبرې کوئ په خپلو شعرونو کې، نو تمکیان وغیره تاسو ته میلا نه؟ انشاءالله دې څه خبره نشته. مونږ په چا بس ټوپک توره نه دي راغستې، مونږ یو خبره کوو او هغه ټول قام مني چې یاره داسې ده. انشاءالله زموږ په شا باندې قام ولاړ دی، مونږ به نازی او مونږ هم د دې خاورې خبره کوو، د دې قام خبره کوم. بده کې ما دې څه مشکلات نشته. ډېره ښه ده. شاید صاحب غواړو به زه خو راغلی یم چې ستاسو نه بلا شعرونه واورم او ریکارډ کړم او خپلو اورېدونکو ته وډالم. قربان سوات یمه، خیبر یمه، زخمی وزیرستان یمه، زه پښتونستان یمه، سر د ملکڼ یمه، سپین غر یم، قهرمان یمه، زه پښتونستان یمه، چغه د غیرت یمه، په لر او بر خوره یمه، لویه تاتره یمه، وګوره تاریخ زما، په خپل ایمان غره یمه، نور غونتې ښکاره یمه، قیس یمه، میرویس یمه، سرتور ملامستان یمه، زه پښتونستان یمه، توره د خوشحال لرم، ننګ د احمد خان لرم، نوم په ټول جهان لرم، دین لرم، پښتو لرم، غیرت لرم، ایمان لرم، سخ کولی لوړ شان لرم، هر چا ته ښکاره ده چې لوی کور زه د افغان یمه، زه پښتونستان یمه. ما دا لاکو او چنګیز خان لخکر وهلی دی، خمې ټکولی دی، ما د رنجیت سنگ اولاد څو ځله پرځولی دی، بیرته مې شړلی دی، زه ژوندی تاریخ دی، امل خان او دریا خان یمه، زه پښتونستان یمه، خوږ لکه دانش یمه، شاعر لکه اجمل یمه، ستا د پټکي ګل یمه، تن مې پېښور شاهده، روح پکې کابل یمه، زه پښتون اتل یمه، نظم د توراب یمه، غزل د ملنګ جان یمه، زه پښتونستان یمه، سوات یمه، خیبر یمه، زخمی وزیرستان یمه، زه پښتونستان یمه، زه پښتونستان یمه. زما ډېر خوښ دی چې زما سره بټوه کې د جانان د زلفو تاره، درجار دې شمه یاره، تسپی در پکې پیمه، د اوښکو د قطاره، درجار دې شمه یاره، تیره تیره باڼه دي سم ویشتل کوي جانانه، وجل کوي جانانه، د زلفو منګري دي لا خوړل کوي جانانه، چیچل کوي جانانه، جامونه دي شرمیږي د سرو سترګو د خماره، درجار دي شمه یاره، د زړه په سلطانت یې راله بیا کړی یرغل دی، دا تور خال دي مغل دی، شنو سترګو پیرنګو دی پی جوړ کلی سم غوبل دی، مظلوم زړه مې کابل دی، اورونه د نظر دي پیراوري بې شماره، درجار دې شمه یاره. د مرګ په توره خوله کې هم د ژوند سندرې وایو، وطن باندې شهدا یو، د جنگ په بدرنګیو کې د خوند سندرې وایو، دنیا ته به دا ښایو، تل مینه مو ویشلې ده د کلو نه تر خاره، درجار دې شمه یاره. تل سپینې سپینې وایمه، رښتیا رښتیا غږیږم، د هر څه نه خبرېږم، سر به غوسوي راله په دې باندې پوهېږم، قسم دی که یریږم، خپل حق به داسې غواړم د دور د سرکاره، درجار دې شمه یاره، تسپې در پکې پیمه، د اوښکو د قطاره، درجار دې شمه یاره، شاهد یمه د سوات په ښایستونو کې مې ګوره، ګلونو کې مې ګوره، په لوړو لوړو دنګو دنګو غرونو کې مې ګوره، رنګونو کې مې ګوره، ټول ژوند مې در بخلی دی، جولۍ جولۍ چیناره، درجار دې شمه یاره، زما سره بټوه کې د جانان د زلفو تاره، درجار دې شمه یاره، تسپې در پکې پیمه، د اوښکو د قطاره، درجار دې شمه یاره. یوه جنازه بله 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 جنازه، ژوندون د پښتون څه دی مکمله جنازه، پورته کوي غږونه په خلاف د دې مقتل، مه پورته کوئ له دې مقتله جنازه. شاهد صاحب خوشحاله شوم چې موږ له مو وخت راکړو، تاسو د کتونکو سره اول تر ټولو نه وړاندې خپله پېژندلو وکړئ. ارمانه ستا مننه، بیا مننه. پېژندګلو زه د سوات تحصیلې مټې بېدرې کلي سره تعلق لرم، شاهد خان مې نوم دی، قلمي نوم مې شاهد دی، او په بېدره کې په یخ کوی کې اوس همدغه لنډه پېژندګلو مې ده. شاهد صاحب د څومره وخت نه شاعري کوئ؟ لس دولس کاله به شوي ارمانه، تقریبا لس دولس کاله. جی جنگ هغه وړکی نظم چې کوم صحیح ده جی ارمان ده، تاسو ډالۍ چې جنگ یو بې خونده ټکی، جنگ تباهي د وطن، جنگ بربادي د ولس،
جنگ جدائی راولی دا پلار او زوی ترمینزا دا مور او لور ترمینزا دا تر تر بور ترمینزا لجنگا کرکو کئی جنگ یتیمان زیگوی جنگ رنزوران زیگوی جنگ یو بے خوند ٹکے جنگ یو بے خوند ٹکے دیر خوند نو آخر گرا سر یو بل نظم سمیر شرک